السلام عليكم ګرانو ملګرو، زه عبید خان تاسو ته مخاطب یم. ان شاء الله ډیر زر به چې کوم دی نو زمانه وی ټریکس راځي. یو دوه غزل دي، یو غزل دی، یو لسی سندره ده د معصوم د سټوډیو نه. ان شاء الله ډیر زر او تاسو په انتظار یې خدا ابا خو راځي. خو زلک تاسو ته زمزم کوم فرمایش دی چا نو دا وره موږ سره جی یو سو پټو بای کو ده. زما یار به لیدلې وی کنا، او چې زما غوندې سړې ورپسې جاړي همزه واره دا بخکلې وی کنا. ډیره مننه عبید بھائی.